بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیا هم خره غلاست وایم ګران زکون کو تاسو ته په دې هلا چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ د دې ترڅنګ هله دا ګران زکون کې چې لمسره په ټولګي کې شتون لري هغه همخه او جوړ اوسئ خنو ګران زکون کو را بشم پلمني سره کې به تاسو ته د نن ورځې الفاستر پیژنم ګران زکون کو نن مو دی ولسم ټولګي پښتو مضمون یو شته ملواس عنوان چې شته دروغه جنونه دویمه برخه په ګډه رلولو یو سول یو سول وختمه پاړه نو ګرانه زکاون کو تاسو همدې ولسم ټولګي پښتو مضمون کتابونه راځن سره واخلې یو سول یو سول وختمه پاڼه خلاصې کړې ترڅو د 3 دیم برخه په ګډه سره ولولو خنوبرانه حسابونکو ما خلې دې چې زه نوې د وا سپایل کړم خو به دا و چې د تیر لوص خاط هم یو بلنده کتنولر چې موږ تیر واسه پړاو مونږ په تیر 13 زکر د همدارنګا ساسي کورنې د شوی ګرانه زکاون کو په تیر لوص کې هم مونږ یوښتمل واسه مړې برخه کیسه ول وسله په تیر لوص کې مونږ په دې باندې پښو چې باید مونږ هميشه نیک اخلاق ولرو همدارنګا میشر خه کارونه تر سره کړو کیسه تر وځي ول وسله پاتې برخه د خیر سره نن ورځې لیوړ ساسي کورنې د دا و چې تاسو به هم دا س یو پندامیزه داس یو کیسه چې لاغې څخه مونږ یو مفهم یو پند واخلنو داس یو کیسه به لیکي په خپل کتابچو کې او بل ورځ به ټولګي ته راوړې نوایي اغرانو زکاونټ کو خپل کورنې دندم تر سره کړې دا... <applause> ده خو استاذې ډیر ښه آفریندل وسو پاک هر مروز تاسو کورنې دندګورم او که تاسو هر ستنزو درلوده لمس خېو پښتې زبې ان شاء الله چې ځواب درکړم خنو ګرانو زکاونټ کو اس پره شو خپل نیول واسطه زمونږ ته <applause> ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ دا خپل نوې لاس وشروع کړو دا کسرنګ چې می تاسو ته مخکه هم یادونه وکړه دی ولسم ټوړي پښتو مضمون یوي شتمل واس عنوان دی دروغ جنونه دویمه برخه یو سلو یو سلو وختمه پانه په ګډه سره ولر ګراند زکاون کوم تاسو هم خپل کتابونه راوخله پنسل او کتابچې هم مهرباني ترسو نن ورځې لپاره په سمته ګز دا کړو په ګراند زکاون کوم رزو په دې برخه کې د لواس موخه ته زموږ د نړیوال لواس موخه د اګرانس اکاؤنٹ کو چې موږ لواس لپاره څه خول بلو د لغتونو په معنا باندې پوښو او په خايره کې د دې لواس بشپړ مفهم هم ترلاسه کړو د اګرانس د اکاؤنٹ کو تاسو هم ال ما سره پات شي درخیره تاسو وکولې شو چې د لواس په سماتو غږ وکړو نو اګرانس د اکاؤنٹ کو لواس په پاره کېرام تاسو چمتو یاست چې د کیسه پاته برخه ولو هو استاد ډیرخه نو راز کوم اکاؤنٹ کوم په دې لواس کې موږ وویل چې جمال کریم ته مثلا چاله ورک زکه کریم ډیر زیاد ساده وو چاډې ورکو خپل هم د سرزر مثلا د خپل جمال پټکړي خو بیا هم په کریم باندې واړه وچه تا مثلا سرزر پټکړي دی ولما سره دی چل کړی دی او دی دواره لاړ القازي ته نو وس راز وګرنو زکون کو چی د طبيعته سکی سکیي قازي صفایسه کوي کریم او جمال دواړه تش لاسونه کورونو تر اغلل کریم ډیر ناکراره وو خو د پیسو لپاره نه بلکې د دله لپاره چې جمال په خبره باور نکاوه کریم ډیر حس وکړه چې جمال راضی کړي خو نتیجه یې ورنکړه جمال د خار قاضی ته لاړ او ټوله کیسه ورته وښکړه قاضی پوسړای وو ډیر تجربه ای لرله چې جمال خبرې اوریدې خو کریم ته یې هم قتل جمال ته یې مخ ورواړه او وی وی ډیر کاسوړه په خپل ځای نه و ته فکر کوي چې ملګری دی په ټکړې آيا کوم شاهد هم لري او کنه جمال وویل هو قاضي سایبا هغه باندې موږ شاهد دي چې کاسوړه مور لاندې خخه کړې و جمال په خپل هم نه پوهیت چې ولې دا سی وویل قاضي و مسکت او وی ویل هو نه خبرې شي کولای تر اوسه مې د خبرې کوم چې وني پاړه سن ندی وویل دي سبا ټول حل تزو او لونن څخه پښتنه وکړم اوس کورونه تلار شي خارج نه جمال هیڅ خوبونه کړ عجبه خبرې وکړه عجبه خبرې کړې وایې باندې هم خبرې کبه ده شي سترګې دې کوټې پچت کې خخي کړ خخي کړې وي او په سوچ کې ډوب شو وې لزان سره وي وي سهار ته سهار ته سوه ساعت ته پاتې دي باید وچارو وسنجوم څه وکړم و نه خد ډوغ نشي وایلې و نه مې د روغ وایلې حمدا سي رازان سره خبري کولينه څه کوي يې به خبره ته پام وا وخت لسا يې پورته شو په مونږ نه خپل تر کوړته ورغې تري ويدو ل خوبه يې بخېر او وي ويل کاکا کاکا ويدې وښا تري په ورختا يو پورته سچل دې وله پدې نه مشپکراغلې جمال تر وای کاکا جانا غواړم یو راز درته وایم تري د راز خبري پوري دو پورته شو او خين است فکرې وکړه کوم مهمه خبره ده انده خمن شبايبه وې پختل سچل دی سپه شوي وراره ټوله کیسه ورته وکړه ترې د جمال د خبرو لورې دوه ورستو وایل خا نووس بعد س... نووس بل ستاد دینه وړه کار پ وړاندې سب وکړم لمړی د غلا وکړه او بیا د دروغ وایل جماع د خپل تر خوا ته نږدې شو او په زارې پیل وکړورته وایي ما دا څه فکر کړی چې ترا سره غېبني ته لاړ شي ونه ډې رغټه ده اول یې څنګه وخاونه لری په ډډ کې یو لوی غار دی تراسه لاړ ترا سره لاړشه او دونه په غار کې پټشه سبا چې قاضي راغی او لونې سخی د غل په اړه پښتنه وکړي پښتنه وکړي نو ته په ورته وایي د کریم نوم به واخلې تړې لمړۍ نمناله خو د جمال له او زاراو زاره ورسته د شپې په تیارې کې هغه چینه ته لاړ تړې دی ولني په ډټ کې پټ شو سهار کریم او قاضي هم چینه ته ورسېدل جمال ډېر ترهیدلای وو خو ډېر ژر یې خپل ترها او دار پټ کړ جمال قاضي ته هر کله و وایي قاضي تری وو پختل هغه ونه کومه ده چې شاهدي و وایي جمال وویل قاضي صاحب هغه ونه دخ قاضیونه ته نش دی شو او وی ویل ا غټیونه ا یا ویل شي و وای چی د سرو زرو کا څوره چا پټه کړي یو شی به ورسته لبن سخه یو اچي بغا کراوت هوکې قاضی صاحب غل حمدل تدای او هغه کریم دی کریم ډیر ډارېدلایو قاضي ته پمنډ ورغی او وی ویل په خدای سوګند خورم داونه دروغ وای ما دا کار نه دکړی قاضي په مسکا ورته ویل په هیګام زاریمه کوا لاش او لیک خسرا ټول کړم کریم نو په هیټه قاضي سره غاړي لا لړګي راټول کړل او راغی قاضي لړګي دونی شاوخه کې خودل او ورې ورته کړ للرګو څخه لږی پورتشل او دونی شاوخه یې ونیوله د جمال بدن پر را پیدا شو تخ بل تر په فکر کې شو سوشي به ور استاد جمال د تر کومای لغو تاریخ کړ سترګې لوخ کو ډکی وي پټوخ ټوخ دی ونی لا ډټ څخه راوت اول وید جمال له شرم خړ او ختایو ترته ورمن دکړه قاضي وویل د خیانات او د روغو سزا به عبده تا په خپل کار هم خپل آبرو واخسته هم د خپل تر اوس د دې تر اوس د تر په شا کړه او مخسی رازه جماعت خپو هېد چې ځای زندان دی ډیر په خیمه نه حکومت چاره یې نه لرله زکهونکو دا هم دا, دا هم و د کیسه پای چی کیسه می تاسو ته هم په وصله ګرانه زکهونکو زموږ مطمینه چې تاسو لدی کیسه ډیره او خو مفهوم واخیست دا چې موږ باید په ژوند کې هیڅ کله دروغ نه وایو هیڅ کله فیرې کاریونه کړو هیڅ کله چاته چل ورنه کړو ځکه کها هر څومره غزمو کوم نفر چې موږ هغه ته چل ورکو کوم نفر سره چې موږ خیانت کو کوم نفر ته چې موږ دروغ وای کغه هر څومره ساده وي کغه هر څومره په هیڅ باندې همونه په هغه په هم حق هميشه پر باطل باندې کمیابيږي هر څومره کوم مثلا دروغ وای بیا هم ریختن ولي کمیابيږي او هر څومره موږ خیانت وکړو بیا هم وفاق کمیابيږي نو هميشه غوړه اخلاق یعنی تاسو انتخاب کړئ ښه اخلاق ښه اخلاق انتخاب وړ یا غوړکړې ځکه چې په نیک اخلاقو کې زموږ کامیابی دی په درستی بد اخلاقو کې لکه سرنګل چې جمال پایل تاسو ولیدل چې جمال هم بیا برو شو هم بیا پشو هم زندان ته دا ولیدو هم د رنګه حیثیت دی باور ریټولو ته چې تراغ او دیو دروغجن او د غلبو توګه تششو معرفي شو نو لدې کې څه خطا سپای دا یې برت واخله چې هیڅ کله په خپل ژوند کې دروغ ونه وای هیڅ کله لا چا څه حق و نه خله او هیڅ کله چاته چل او فرې ورن کړی او همدا څنګه نور ټول بد اخلاق وای تاس لسانسه لري کړی نو ګرن ځکونکو د کسب مفهم نه پوه شوي هو استاذ ډیر دی. خام مونږ ول وسل ګرن ځکونکو چې دغه کیسه مونږ د کلیله او دمنه کتاب څخه اخلو نو د کلیله او دمنه د کتاب نوم خای هر چا ورې دلوي نو وړی کتاب اصل کې د سانسکریت یعنی په خوانی هند په شبلي کل شوي دي او روسه پختو ژبتا په ګډون دي نړي په بي لا بي بیل لو جواب انديش بار شوي دي هندونو ميشي شي دي کارتکا او دمنا او کللو دمنا د ژوند یو کتاب دي او کیسې هم جهان د ژوند موجود حقیقتونو سرګندوي ټول کیسې روز روزنيزي او ډېر خوند وړ دي پورتہ کیسه هم په لیکس بدلون او لنډي لن سخه لدي کتاب سخه بار شوي دي او تاسو هم فننزل وسكي والوسلا نوغرن زکاون کو دا کتاب مو پیجن ده او استاد ډیرخه عفरीन خنوغرن زکاون کو لوص هم پات ورسیدو د سرګندونه برخه هم ول واستله اوس برا شو د متن لنډیس ته په دې لنډیس کې مونږ ته د لواس هغه اصلي پیغام راخدل شوو د دې لواس هغه اصلي پیغام مونږ ته بیان کړه د رازو د پیغام لولو د متن لنډیس په دې کې څه کې ټول پیغام په پا خیانت او ټول پیغام په چې باندې په خیانت او دروغ او سرخی خیانت او د لغد انسان حیثیت او وقار لمن زورې د خپل کورنۍ او وللس په منځ کې سپکوي انساني ارزښت له الله سره ورکه وي سبب په ټوله نه کې زای ان لری سو کور سره راشه درشه نه کوي او د شرم شپې ورزې تیری وي انسان ته نه خای د بد او ناورو اخلاق په لرلو زال انساني لیکي وباسي او خپل قدر او عزت له الله سره ورکړي نو که نه زکاون کوم هم باید کوشش وکړو ترڅو له دغو ناورو اخلاق څخه ځان وساتو ترڅو وکول شو چې خپل عزت او قدر هم ساتو او خپلقدر او عزت په خپل کورنۍ کې په ټوله نه کې په خپل هیواد کې للاس ور نګړو نڅاون کو هیر داد چې تازه هم دا پیغام ټولو عملګرو ته مو ټولو تاسو ته مو په کورنۍ کې هم دا پیغام خپور کړئ ټولو ته دا پیغام ور ورسوي تر څو دې هم په دغه پیغام علي وو په هیګاو دغه مثلا د کیسې څخه غو هم یو پند او مفهوم واخلی نګړو نڅاون کو دغه هم وو د دروغه در نه ونی لوست نو نګړو کون کو دالوس مز ذکر هو استاذي کوم اسونه خو بنه لری نو استاذي ډیر ښه افرین خنوګرانو ځکهونکو رازم په خێر کې ساسي کورونې دنده تا ساسي کورونې دنده دا چې تاسو به هم ولولې دا چې تاسو به هم ولولې او هم دا رنګ د سرګندونې برخه چيده کليلو د منا کتاب واړه دغه خبره هم ولولې د متلنډې ته هم ولولې د دې لواس هغه اصلي پیغام یا مفهم په خپل کتابچو کې ولیکي او بلورزي چوړګي تراوړي د دې ترڅنګ د فعالیتونو برخه هم ساسي کورونې دنده دا فعالیتونه کې وشمیر پښتني دي د پښتني بعد په خپل کتابچو کې ولیکي او هرې پښتن ته باید پس متوګه جواب وړاندې کړئ نو ګرانه زکاون کو دغه وزمو د نن وځل وا چې ما تاسو ته تدریس کړ هله ته چې تاسو هم پس متوګه زده کړئ وی نو ګرانه زکاون کو خپل کورنۍ د هرمرو تر سره کړئ بلورې هرمرو چړګي ته هم لا ځان سره راوړی تربیه چې تاسو په چوړ کې از ريګم او تاسو ته یو نو ول واسه تدریسوم تاسو ټول په لوې په خون کې د بل درس د پیلو وړاندې لنډه د ماخلو